مینه دی د زړه نشته نو هسې راته مخانده، چې مینه دی د زړه نشته نو هسې راته مخانده، ته به هسې ګپ لګې او ما به ته مینه دی د زړه نشته نو هسې راته مخانده، چې مینه دی د زړه نشته نو هسې راته مخانده، ته به هسې ګپ لګې او ما به تختولې.